پخوانی اجرایی رئیس منځګړو ته خپل نوی طرح سپارلی. عبدالله عبدالله غواړي د لومړي وزیر په شان ورته اجرایي پوست جوړ شي، په کابینه کې 40 یا 45 سلنه ونډه ورکړل شي او د سولې د رهبرۍ چارې ور وسپارل شي. له هغه وروسته چې حمید کرزي، عبدالرب رسول سیاف، کریم خلیلي او محمد یونس قانوني د سیاسي لانجې د حل په موخه د وخت د تمدید غوښتونکي شول، عبدالله عبدالله د دغه ستونزې د حل په موخه نوې طرحه سیاسي رهبرانو ته سپارلې ده. په دغه طرحه کې عبدالله عبدالله د لومړي وزارت په شان د اجرایي پوست د جوړېدو، په کابینه کې د 40 تر 45 سلنه ونډې او د سولې د بهیر د رهبرۍ ورسپارلو غوښتونکي شوي او وایي د ټاکنو پایله هم باید لغوه اعلان شي. ولسمشر غني ته نږدې کسان وایي چې د دغې ستونزې د حل هڅې روانې دي او د مقابل لوري له ځینو غړو سره جلا جلا کتنې هم شوي دي. ولسمشر هم د یو شمېر سیاستوالو په غوښتنه په کابینه کې د نویو ګمارونو بهیر درولی دی. ډېر په دې باور دي که عبدالله عبدالله له اشرف غني سره ژر هوکړې ته ونه رسېږي، هېواد به له جدي کړکېچ سره مخ سي. وبه لیدل شي چې په راتلونکو 4 ورځو کې دا رهبران د ټول شموله حکومت په جوړولو توانېږي او که نه. د ویډیو له کتلو مو زیاته مننه. کوم ویډیو خوښه شوې وي حتما یې در سره لایک او شیر کړي. د لا ښایسته او په زړه پورې مطالب لپاره له یاران پریس سره مل پاتې شي. د خدای په امان.